یو داخلك تپوس کوي عموما چې زما زوی نا جوړه دي زما ورور نا جوړه دي روژه نشي نیولې د دې څه فدیه ورکړو د دې خبرې د ټولو ملګرو ته دا خبره وضاحت دي چې کم انسان بیمار شي او د ځوان زلمی وي او د بیمارۍ د وجې نه دې روژه ونه نیسي لاول خو کوشش پکار دی چې دې روژه ونیسي او که دې داسې بیمار دی چې دته یو مسلمان ډاکټر وایي هغه ډاکټر چې پخپله هم روژې نیسي یاره ته روژه مه نیسه ستا دا روژه ستا د هلاکت ذریعه ګرځي یا مرض دې پرې زیاتېږي نو بیا دله پکار دی پخپدې خپل غالب ځوان دی فیصله ګمان کولی شي چې دې روژه ونه نیسي مثلا هارت پیشنټ دی زړه بیمار دی ډاکټر ورته وایي مه نیسه د زړه د بیمارۍ مختلف قسمونه دي بعضې انسان پکې نه وي شي بعضې نشي نه وي یا د شوګر مریض دی باید د شوګر مریض مې روژه نه وي شي او بعضې سخت شوګر یې نشي نیولی یا د جګر څه بیماري دی یارقان وغیره د ډاکټر وایي ته تنده نشي برداشت کولی روژه مه نیسه یا نور څه وجوهات دي نو چې ځوان زلمی سړی روژه ونه نیسي نو دله فدیه ګورې بالکل نشته دی چې کله جوړ شو دا روژې به نیسي او که دی جوړ شو او د روژې ونه نیولې نو بیا دی مجرم دی چې دی جوړ شي خامخا به نیسي او که دی په دغه بیمارۍ کې مړ شو نو هېڅ هم پې نشته د رمضان میاشت تېره شو دی همهقسې بیمار دی بیمار دی دوه درې پې نور یې هم ور وړی دی میاشت دی او دی هم په هغه بیمارۍ کې مړ شو په دې هېڅ فدیه نشته فدیه په بوډا سړي دی زموږ فقها ورته شیخ فانی وایي بوډا سړی یا بوډۍ ښځه چې هغه د خپل بوډاوالي د ضعف د بیمارۍ ضعف د وجې نه د بوډاوالي سره چې کوم بیماري وي د هغې د وجې روژه ونه نیسي نو د هغې به بیا فدیه ورکوي که وسې کېږي دویم اوس هم مانه په ټیلیفون تپوس شو چې دا فدیه موږ مخکې ورکولی شو نه نشي ورکولی چې کله روژه ونه نیسي د هغې نه پس به بیا فدیه ورکوي دروازې روازې هم ورکولی شي خو چې کومه ورځ ونه نیسي د هغې نه پس د هغې به ورکوي او د ټولې میاشتې په آخر کې فدیه ورکولی شي یو خدا مسله شو دویم کومه زنانه چې هغه په ګېډه ماشوم لري او دا یریږي په ماشوم چې که زه روژه نیسم نو په ما تنده یا لوږه راځي او د ماشوم ته ضرر رسي یا مري دې لهم اجازت د دې خبرې شته چې روژه ونه نیسي بیا به وروسته د دې قضا ونیسي یا کومې ښځې ماشوم له پی ورکوي نو بعضې ښځه ماشوم له پی هم ورکوي روژه هم نه ویشي او بعضې زنانه کمزوري پی چې ورکوي ماشوم له نو دا په ځان یریږي یا په ماشوم یریږي چې ماشوم رانه خراب نه شي نو دې ته بیا هم اجازت شته چې روژه ونه نیسي خو د دې په فدیه کار نه کیږي دا به وروسته له دې روژې قضا نیسي بعضې خلک د دې مسئلې تپوس کوي چې بعضې زنانه دا ګولې وخوري یا انجکشن ووایي دې دپاره چې زما بیماري رانه شي او د روژې په دې میاشت کې زه پوره روژې ونیسم نه یو سوچ چې دا ښکلې میاشت ده او په دې کې زه روژې مکمل ونیسم یاره دا داوی خوړل او دا روژه که په دغه موده کې بیماري رانه شي روژه نیول صحیح کیږي که نه د دې دپاره که یو انسان ګولۍ او دارو خوري او په دغه ورځو کې چې د دې د بیمارۍ ورځې دي د دې ګولو د دوې د وجې نه یا د انجکشن د وجې نه بیماري رانه شي روژه بالکل صحیح کیږي د روژې تعلق خو د بیمارۍ سره چې بیماري پاره وجه بنده شي نو بیا دا خپله روژه نیولی شي د ګولۍ انجکشن د وجې نه بیماري رانه له روژه دې نیسي خو بهتره ښه دا ده چې د انسان د ښځې دپاره الله فطري کومه طریقه جوړه کړې ده په هغې دې عمل کوي نه دې خوري ګولۍ انجکشن دی نه وایي د بیمارۍ د بندش دپاره پرېږده په خپل ټیم چې د زنانه بیماري راشي دې سره صحت باندې خطرناک اثر پرېوځي چې ګولۍ او انجکشن کوي چې بیماري رانه شي په صحت هم اثر پرېوځي یو بل دې سره بیا د انسان د ماهواري بیماري ګډه وډه شي بیا مسلې د شریعت ګرانې شي بیا هغه د طهر او د حیض چې کومې خپل مسائل هغه مشکلاتو ته ورسیږي نو چې الله انسان له کومه فطري طریقه مقرره کړې ده هغې باندې دې عمل وکړي چې الله بیماري راوسته او د الله رسول وایي چې په دې کې روژه مه نیسه قضا به کوي نو بس خبره خلاصه ده که نو ګولۍ مولۍ مه خورئ زنانو ټولو ته زما خویندو میندو ته دا درخواست دی بس خپل فطري تقاضې ته ګورئ بل بعضې خلک دا سوال کوي د سفر متعلق اکثر زموږ دا مسافر رونه دي په بار ملکونو کې دي څوک په دوبۍ کې دي څوک ابوظہبی کې څوک سعودي کې څوک یو ځای څوک بل
یاره موږ روجه نیسو کنه. په سفر کې د روجې متعلق اجازت راغلی که څوک نه نیسي. زموږ بعضې فقها وایي په سفر کې روجه نیول بهتر دی او څوک یې نه نیول بهتر دی. او بیا علماو په دې فیصله کړې ده چې شهري سفر یې لکه چې 70 یا 77 کیلومتر د خپل کلي د حدود نه دی روان شي. نو چې سفر نه شروع شوي نو روجه به نیسي ګوره. چې سفر شروع شي د هغې نه پس دی بیا دې له اجازت دی د انسان لکه روجه نه نیسي. نو به علما وایي هغه سفر چې ده ته تکلیف رسی تږی کېږي پکې مشقت یي پکې په سفر کې او ده ته روجه نیول ګران یي نو بیا نه نیول بهتر دی قضا به ونیسي. او که نه څه تکلیف وته نو بیا بهتر دی چې خپله روجه ونیسي بهر کې. که نه هم نیسي د سفر د وجې نه خیر دی نو وروسته دې بیا د هغې قضا وکړي. بعضې خلک دا تپوس هم کوي زه په روجه کې انجکشن والی شم که نه بالکل والی شي. نن یو بل ملګري هم تپوس وکړ وایي زما غاښ خوږیږي زه غاښ استې شم که نه. بالکل استې شي چې ماهر ډاکټر یې چې وینه یې تېره نه شي. په داسې طریقه والا غاښ وباسي یا غاښ ډک کړي چې د ده وینه یا اوبه تېرې نه شي پروا نشته دا غاښ استې شي پکې. او که چېرته وینه تېره شوه د تېرېدو امکان و یا د اوبو د ګوټ یا د دې د تېرېدو امکان نو بیا دې نه وباسي غاښ. خو ماهر ډاکټر چې وي معلوم درنه کېږي وینه نه تېرېږي. بعضې خلک وایي خوله وینه شي دې سره دا وینه تېره شوه روجه ماتېږي که نه. چې کله هم د انسان خوله وینه شي نو خو لاړې دې توکي. او که لاړې تېرې کړې نو بیا دې لاړې توکي پته به ورته ولګي چې دا لاړه غالبه وه که وینه غالبه وه. که لاړه غالبه وه وینه ورباندې کمه وه نو بیا خیر دی. او که وینه زیاته وه او لاړه کمه وه د رنګ نه یې پته لګي بیا روجه ورسره ماتېږي. و د روجې څه کفاره وغیره ورسره نشته بس صرف قضا به ونیسي. دویم دا د تراو متعلق بعضې وروڼو تپوس کوي مونږ کور وکړو که جومات کې وکړو. اوس خو نن سبا د کورونا د وجې نه زموږ علماو دا فیصله کړې ده چې کم نه کم خلک دې په جومات کې وکړي او په خپلو کورونو کې حجرو کې خپلې جامې وکړي. اسم تراوی نفلي عبادت دی یعنی سنت دی. سنت دی دا یعنی نفلي دا معنی چې زیاتي عبادت دی نور دا سنت دی. نو په خپل کور کې هم جمع کولی شي په خپله حجره کې هم جمع کولی شي خو یو بنیادي څیز دی. زموږ خلک د تراو نه ځان خلاصوي. هغه عالم پسې منډې وي امام پسې چې ډس دی وباسي لکه د کلاشن کوپ په شان ډزېږي نو هغه پسې منډې وهي دې زر تراوې کوي. دا قمق هلته هم دی چې ته اړو بل جومات ته لاړې کوم ملا چې زر زر تراوې کوي تا وکړه نو په لاره دې څونه وخت ولګه. د زر تراوو او د ښکلې تراوو په منځ کې ټول 15 منټه فرق نه. نو 15 منټه کې د الله قیمتي عبادت ولې ضایع کوې د خدای بندګانو. دا هغه چاته ویم هغه عالم ته م وایم هغه امام ته م وایم چې د خلکو منځونه ګډوډۍ او زر غرض غروض شروع کړي نه قومو کې او نه جلسو کې بس سمع الله لمن حمیده ملا نیغه نه کړي او نیغ دي سجدې نه او د یو سجدې نه سر اوچت کړي په منډه دوی میله ځي. د مارونو دا قومه د دوو سجدو په منځ کې جلسه ده او د رکو نه چې پاسې قومه دا ګورئ د دریو امامانو زموږ د امام ابو یوسف د ده پنیس فرض ده که ده ونه شي منځ ونه شو. زموږ امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مورته واجب وای چې که دا ونشي نو مونږ پوره نقصان دی او دا واجب او د فرض په عمل کې هېڅ فرق نشته. لوی نقصان یو که مونږ یې تباه شو او دا خدای پاک پوره ټوکې کې دا عبادت خو د الله د رضا چې الله پرې راضي شي او زه د الله په حضور کې د خپلې پوره عاجزۍ اظهار وکړم نو الله پورې ټوکې کې ولپک دا چې یو سړی یو افسر له لاړ شي یو بادشاه له ورشي او دغسې حرکات وسکنات وي او په منډه راځي دا سر به مازیګر به پې ووایي ما په ټوم کې اطمینان سره ولاړ یي هلته روغلی لاس پې په ادب او په احترام راکوي. نو د الله ذات څومره لوی دی تېرې 15 یا 20 منټه ده صحیح تراوو ده زر زر میانځ کې فرق دی. نو 20 منټه او په 15 منټو مهرباني وکړئ زما خشترونو خپل عبادت مه بربادوئ. د رمضان عبادت ډېر قیمتي دی ډېر زیات او د تراوو ډېر لوی ثواب دی. د شپې مونځ دی ډېر لوی اجر دی ډېر لوی ثواب دی. قسم دی صحابو به پرې دومره وخت اړو چې بیا به کور ته لاړ نو خپلو نوکرانو خادمانو غلامانو ته بیا شا به پیشمانۍ راوړی ګورې سبا راخیږي دونه شوق مې کوه. نو ښه په اطمینان تراوې کول په کوم امام چې زر زر کوي ډز ډزې شروع کړي چې زر ته ځان هم خلاص کړم او زر ته مقتدیان هم خلاص کړم. د دې ټولو مقتدیانو چې ورته فتره چې دا غلط دي د هغوی خپل هم ګناه شوه مونځ یې خراب شو او د مولا په سر د هغوی ګناه هم راوړېدو خپل هم پرې راوړېد. نو مهرباني وکړئ تراوې په صحیح طریقه ښه خشته ښکلې مزیدار تلاوت
اگر قاری صاحب چې هر حرف پل ځای ته رسی او قومو جلسه په خپل پل ځای کوي چې الله خوشحاله چې څوک زر زر مونځ کوي دې ته د مونځ غل ویلی کېږي په حدیث کې او چې دا خراب مونځ کوي خراب دا مانا چې زر زر کوي ځان ته اخلاص ای الله پورې ټوکی دی چې دا مونځ الله ته لاړ شي فرشتو ته الله وایي په دې مخې ورغورځې دې ته زما ضرورت نشته نو داسې نه ده پکار ښکلې مزه ده نو دا یو څو مسلې وې اکثر په ټیلیفون باندې بعضې دوستان د دې تپوس کوي نو دا مې ځکه وضاحت وکړه چې ټول مسلمانان ته فایده